دداسی کلام فضیلت دا بس ختم شي چې الحمدلله دشمن زمون سره منلی چې فضیلت والا کتاب دی او د ټولو نه لوی فضیلت هغه دی چې ستا دشمن ستا سره ومني ځکه ته یو څیز قایل یو څیز ته منې او چې کله قایل او منې ته د هغې فضایل بیانې نه دا هم یو فضیلت دی بلکې اصل فضیلت دا دی چې دشمن ستا سره ومني چې او واقع د فضیلت والا دی تاسو لږ تاریخ وګورئ قرآن هغه عظیم کتاب دی چې زمونږ سره د نبی علیه الصلاة والسلام دشمنۍ ته چې 24 غنټې ولاړ خلک و هغه منلی چې حق کتاب دی د دې قرآن یو لوی دشمن نظر ابن حارث دا د قرآن عظیم دشمن دی د قرآن مقابله کې به د قصو کتابونه اغوستل خلکو له به ورکول ومن الناس من يشتري لهو الحديث آیات در باره کې نازلو هغه دشمن یو پیره د مکې مشرکین راغونډ شوي دي او هغه ورته تقریر کوي او خبره کوي چې ګوره د قرآن دشمني تاسو کوئ خو د قرآن د دشمنۍ چې کوم ستاسو انداز دی دا انداز غلط دی ځکه غلط دی چې تاسو د قرآن ته سحر وایي تاسو د قرآن ته زړې قصې وایي تاسو د قرآن ته دروغ وایي تاسو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته مجنون وایي دا خبرې سمې ځکه نه خوري چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کله ماشوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله ځوانو نه تاسو ورته صادق او امین وي و چې کله د نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمر داسې یو سټیج ته ورسېد داسې یو درجې ته ورسېد چې د ده په سر او ګیره کې سپین رالل وس نوجوانۍ نه دی واوښته وس په داسې ټیم کې دی څنګه لیونی شو چې تاسو ورته لیونی وایي په داسې ټیم کې بیا دی څنګه کاذب شو چې تاسو ورته دروغجن وایي او د ده کلام ته د دروغو مجموعه وایي او تاسو چې قرآن ته سحر وایي ولې دا سحر مونږ نه کوو زمونږ سره سایران نشته ولې هغه په دې پوه نه دی چې دا قرآن سحر نه دی زمونږ سره شاعران شته او ښه قابل شاعران شته تاسو چې دې قرآن ته شعر وایي ولې دا شاعران په دې پوه نه دي چې دا قرآن شعر نه دی نه تاسو ګرې ته اشعار وایي تاسو که ورته سحر وایي تاسو که ورته دروغ وایي دا ټولې خبرې دا د مقابلې دپاره صحیح نه دي موږ په دې پوه چې قرآن حق کتاب دی ها البته منو به نه د دې قرآن مقابله کوو او په یو بل انداز درته وي زه ښیم په هغې انداز سره د قرآن مقابله وکئ هغه دا چې د مخکینو باچاهانو قصې موجودې دي هغه مخکینو رستم او اسفندیار قصې موجودې دي زه به هغه کتابونه تاسو له راوړم تاسو نوجوانانو لاسو ته هغه کتابونه ورسوئ چې د هغه کتابونه دا نوجوانان په ځان باندې مصروف کړي او دا قرآن کې پاتې شي نور ګوره دا حق کتاب دی دا به دنیا کې خورېږي نو هغه نظر ابن حارث به لاړ شام ته سوداګرو او د هغه ځای نه به یې د زړو باچاهانو قصې راوړې او نوجوانان دا به یې راغونډول وی نبی علیه الصلاة والسلام هم تاسو ته قرآن بیانوي راشئ که نه ما یو قصه راوړې ده او د ځان سره یو وینځه راوستې وه سندرغاړې او هغه وینځې به داسې د سندرو په طرز باندې هغه د مخکینو باچاهانو قصې دې ورته بیانولې نو دې نظر ابن حارث چې د قرآن دشمنو یې په دې طریقې سره د قرآن مخالفت وکوي لکه څنګه اغیار دغه میشن د هغو جاري دی نن اغیارو که زموږ نوجوان له قصو کتاب په لاس کې ورنه که څه یې وله ورکړی موبایل یې ورکړی فیسبوک دی همدغه نوجوان ته که 15 منټه میلاویږي دی په دې کې لګیایي دی د شپې خوب نه کوي د قرآن هغه ټیم خلکو دی له ورکه دا د اغیار یو میشنو نو خبره ما دې پورې کوله چې اصل فضیلت هغه دی چې دشمن یې رسره ومني د قرآن لوی دشمن نظر ابن حارث وی دا قرآن حق دی دا کذب نه دی دا اشعار نه دي دا سحر نه دی ځکه سایران او شاعران په دې باندې پوه دي چې دا یو حق کتاب دی نو چې دشمن ستا سره ومني دا کتاب فضایل به چېرته ختم شي واقع هغه کتاب فضیلت والا کتاب دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لا مسلمان شوی نه و هغه دور کې غیر مسلم و عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ وایي
زراوتم چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام لک تنکم د رسول الله مبارک د تنگول د پاره د کور نه بهر تروتم نبی علیہ الصلوۃ والسلام روان زبس شات روانم نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاړ حرم ته داخل شي رسول الله مبارک دا جمعه تورنه نوت زور علم چې سکه لک تنگومي نبی علیہ الصلوۃ والسلام نیت وتړو عمر فاروق لا په دغه دور کې مسلمان شوی نه دی خود دې قرآن د حقانیت گواہی ورکړي ځکه قرآن فضیلت والا کتاب دی په کوم دور کې چې عمر فاروق دشمنی کوله په هغه دور کې بیا عمر فاروق چې کوم دی نو فضایل بیانوي عمر رضی الله تعالی وایي زور عالم رسول الله مبارک نیت وتړو مستو دی او شروع ک الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین زاریان یم په سوچ کې مچراله کم عظیم کتاب دی وایي او یو یو حرف راځي او زما پر سره کې راس ولنوځي ما ورته واګي خو دی کله چې رسول الله مبارک سورہ فاتحه ختم کړه سورۃ شروع کو ما سوچ کو چې شاید دا اشعاری ذکر بعض شاعرانو اشعار په انسان باندې اثر کوي شاید چې دا اشعاری نبی علیہ الصلوۃ والسلام سورۃ شروع کړي او کم دیش دمه کې وما هو بقول الشاعر قليلا ما تؤمنون دا شاعر قول نه تاسو ډېر لږ ایمان راوړی پرې باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سورۃ کې زماره خبره جواب راک ماوی چې دا اشعار نه دي ماوی کله شرا کہانت دي رسول الله مبارک ورپسې آیت وایي وما هو بقول کاهن قلیلا ما تذکرون دا قول دا قرآن دا کاهن قولم نلے عمر فاروق وی نبی علیہ السلام تنگولو پس روانم خوزلم نبی علیہ السلام قبضہ کا دا قرآن محبت زمازرت را کش او پیو سوچ او پیو فکر کی چکم دین رالم او بیایو اغا دور ہم راگے آغا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو دے لارد نبی علیہ السلام پا قتل پسی چنن با نبی علیہ السلام نعوذ باللہ قتلوم دا قرآن او دا رسول اللہ مبارک لا دشمن دے مسلمان شوے نرے خو قرآن حق کتاب روان دے یو کس مخیل وراغے عمر فاروق تلا پتنو چی دا صحابی دے مسلمان شوے رے ورطے عمر سکے وینن با محمد رسول اللہ قتلوم ورطوے چی قتلے خدا غر قبلین بری سو خلاصی ویدہ خبر خدا سکے لکا تچون بی دین شوے ورطوی سنگ بی دینا وی تیم گره پیروی شروع کری لکا وی که حق نبی سے بیا پیروی وکم دا بی دینی دا عمر فاروق ام پا حق صحابی بسی تر را وغستا وی اول خستا خاتمکم بیا با نبی علیہ السلام بسی زم اغورتا اوی چی لارشا ستا خورا اوخ خوم ایمان را وڑے عمر رضی اللہ تعالی وی ترمی واپس نیام توردن نکڑا داغنا لاړه مسیر د اوخه کورتا دن یو صحابي لګیا رې زما خور او زما اوخه د قران خي ما وخت کې خور قران خو مې اوره ورننه وتم دروازه مو ټکول سو کې عمر فاروق زر زر هغه پاڼې را غونډې کړې چې د کجورو په پاڼو وغیرہ باندې د قران آیتونه لیکل شو الله د هدایت لپاره د سورې طه سټوکړه چې کوم دینو پاتې کړه هغه پاڼه چې نو دا پاتې شو عمر رضی الله تعالی ورغه خور باندې گزارو نه کوي او خبان گزارو نه کوي هغه ته عمره هر څومره تکلیف کوم تر رسې موږ دا قران پر خودو ته تیار نه یو عمر فاروق ما چې رسن کتاب دی چې تاسو دومره وهلو خړل او بیا هم قران پر خودو ته تیار نه یې ما ټوکړه راوغسته خور د لاس واغسته عمر غسل وک غیر مسلمای دغه نه ورسته اگر ٹکڑا مارا واسطہ طه ما انزلنا علیک القرآن لتشقى الا تذکرة لمن یخشى آیاتون ویم غنے ذکر استرگونا اوخ روان شوی ما امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طور ورسوی نبی علیہ السلام دا صحابو سر پا مشورہ دے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہتو صحابو دروازے وٹکا والا سو کے عمریم صحابیو بلتگوری سڑے خطرناک راوے دا خود نبی علیہ السلام دشمن صحابہ ہوئے دروازہ کولا وکی نبی علیہ السلام ورطا دعا کرے کہ عمر دا خیر پا ارادہ سر راغلے خفہ بها کل شر پا ارادہ راغلے تورا بلا غسر او توری بزمون سرئی دروازہ کولا وشا عمر فاروق راننو دو صحابہ دلا سننو ولی نبی علیہ السلام تے بوتو رسول اللہ مبارک پر جسم کے اللہ یو روب یا خودے ہو
چا بورتراسی برنشو کتے انسان بیاسی یر محسوس ولا عمر فاروق و اخکتا گورم نبی علیہ السلام دری کمیس نونیو او داسی جٹکے راکڑا چی ترہا وقت پوری ایمان نراوڑی ترسو پوری خودے فتاوانی عذاب راولی ما یا رسول اللہ راغل دے دا پاریم رسول اللہ مبارک کلموئی عمر فاروق کلموئی صحابہ دا تکبیر چغی پور تکڑے او داسی تنگو کی راوازون داسی چاپی رتاوی دل نا قرآن فضیلت پس ختم شی چی دشمنی زمون سرمنی چی دا فضیلت والا کتاب دے او بیا دا خون او دا مزی خبر دا دے کتاب تا دشمن ہم نے ریٹنگ شے اس قاری سے تلاوت کو او دا سی تلاوت کو تاسو بے چرا قرآن وس نازلی زبردست انداز کے اللہ لے پا عمر کی زوانے کی برکت واچے قرآن تا دشمنان نے ریٹنگ شوی خواہ دا نبی علیہ السلام پا دور کے دا رسول اللہ مبارک لولو دشمنان ابو جہل دغشان دا رسول اللہ مبارک صلاح دور کی دشمنی کولا ابو سفیان او دغشان تے نور لولو کسان اخنس ابن شریق او دغشان تے ابن وحب دا سلور کسان دا قرآن دشمنی تا ولارو خوچ قرآن یوصل اوریدل او دیسرکی ولدار استلیوی نبی علیہ السلام برشپیخ پلکور کے تحجد کے قرآن وی دا سلور کسان برالل دا نبی علیہ السلام دا کورنا ببہر ناس ہو دا سے وی خوگی خو دے خوب بینکا و قرآن بے اوریدہ ظاہر سر بے خلاف ورزی کولا خودن نے ولزرکی لاری استلیوی زکا اصل فضیلت دارے چے دشمنی در سرو منی او بیا چے کل سحر شوی اورز دا سلور وانا دا نبی علیہ السلام دا کورنا گیر چاپیر روان شوی یو بلی ولی دل پا یو بل بانی پوہ شوی چی سسل راغلی دی یو توی سل راغلی وی کار میں وی دبان پوئے ما طولوی چی منخو پا یو بل بانی پوئیو دا کتاب حق کتاب دے او دا چی چا واوری دا زڑی پری پسی بیا نرے نرے کی گی زکا خو منگ دا شپی آوری دا سباب بیا دی سکار نکو زکا نن خو منگ یو بل ولی دل سبا کا زمانگا ماتحت او کشران منگا وینی سبا رازی ایمان پی روڑی بیا وراسی نکو سبا بیا راغلی دی دشپی او قرآن اوری دا نبی علیہ السلام او گورا دا خو زمانگ دا دور قرآن تلاوت کئی انسان پزرکی لاری وباسی چی نبی علیہ السلام پخپل زبان اٹھار سر دا قرآن تلاوت کو چی راغی بس سب قسم خوندو دا غی تاسو خپل اندازہ ولگوئی سبا بیا راغلی دی سحر لارل یو بل بیا ولیدل الگا من خو بیگا یو بل توی نبرازو دریم اشپبانی بیا رالل او بیا یو بل تکین استل قسمون یو بل تورکل چه گوره که کشرانو منگا ولیدو چه دیو پغلاغ را رشپید نبی علیہ السلام دا خلی مبارک را قرآن اوری نو مسلمانی گی نو دا آغی قسمون نو رسل چرے نو دا منشول نو چه دشمنی منی چه عظیم کتاب دے دا آغی کتاب فضیل بس ختم شی دا آغی عظمت انداز تازو بخبل بانی چرے نو دا ولگوئی دشمن زمون سلمان لے کمانگوی صرف مسلمان دلی فضائل بیانی نبی آتا ترائی اعتراض حق حاصلو چه مسلمان خدا کتاب منی زکا خو چرے رے فضائل بیانی منگا کتابو ناو رو رئی دا دشمن دا خلین تاسو آرے چرے دی کتاب سمر فضائل بیان کری نبی علیہ السلام پا دور کے دا رسول اللہ مبارک او دا قرآن سخت دشمن دا ابو سفیان سخر عدبان ملے او عربو بورتا ابو الحکم وی جرگمار سڑیو دا خلق سلی بای راوستے خلق بای دا نپشان اخیار دل تبل نشتے دغا عدبت یو پیرا خلقو وی منگا تا سالس جوڑو تا زمونگا مشری لاش پا نبی علیہ السلام پس یو خبر اور سروکا چی نور پا بوتانو بسی بدرد نوی نور دانوی چی اور اب ہر سکولش دا خبر پی امنا دیوی صحیح دا زور زما دا نبی علیہ السلام سر خبر کو عدبہ ورا گئے نبی علیہ السلام تیوی گورا تا پر خلقو کے افتراق راوز جدائی دی راوستا خلق دی ریوبل سر وجن گول داتا جی کمی خبری کے راز و مشران ندی کری ستا مقصد سرے کا حکومت و مشرق وارے منگا ٹول تاخپل مشرکو زکا منگا ردین مخ کی سارق و امین من لئی کتا ودون کول غارے عربو کی تا منتزے خیو منتال ودون کول غارو کتا مال غارے منگا پیسی را جمع کو او کتا لے ونے مجنون استا مزغون کی فرق زکا ترا خبری کول غارے نمونگ تا ہم صفا خبر ہوکا چه منگا تمام خلق ستا علاج پہ وہ ڈاکٹر باندی وکو
دا خبری کئی نبی علیہ السلام ورطوی عتبہ ابو الحکم استا خبر ختم شوا وی زما خبر ختم شوا وی وز زما خبر تغوط کی دوا نبی علیہ السلام قرآن شروع کر او الف لام میم سجدہ شروع کرا ابو الحکم دا لاسون شاک راسی پر اسمک باندی خود او راسی ناستے دسی ڈڑے والے پس سوچ کرے چی دا پیغمبر کم کتاب ہوئی دا خود انسان قول نلے دا خود رب کائنات قول دے دا خود آغا کلام دے نبی علیہ السلام سورہ سجدہ کے سجدے زیت اور ورسید رسول اللہ مبارک سجدہ والا گولا داغین پس جکم دے ورطوے عتبہ تا خپل خبر وکڑے ما خپل خبر وکڑے ما ستا خبر وکڑے تا زما خبر او کلام وکڑے دا پلیبان بیگار سوچ وکا او دا جلتے نکار مالا عتبہ روان شو خلقو دا جکل راوے خلق ویچی دبا منگل سب پیغام راوڑی نبی علیہ السلام بای قائل کڑا او کبای نئی چراغ دا مخ آثاری بدل دی خلق ورطوی سمچ ردی زینت تلوی او آغا کیفیت تی نرے آثار دے ٹول بدل دی ورطوی دا اللہ بندگانو تاسو ماتا مشر ویلیو زما پا خبر استاسو اعتمادو خدا را توائے و زما خبر بتاسو منی سکا تاسو زمان مشر استا پا خبر زمان اعتماد دے دا کلام ماوارے اصل فضیلت دا دشمنی اندر سرم منی کلام ماوارے دا کلام دا انسان دا وس کتاب ندے دا اللہ کلام دے لگ صبر وکی نبی علیہ السلام خلاف ورزی مکوئی کچرت دے نبی علیہ السلام لا اللہ حکومت ورکا دنیا باندے غالب شو لکمات جسن در ایک کلام نا اندازہ و لگے دا چکی گی بوم دا سی نو دا پیغمبر علیہ السلام زمون دا خبرداری سڑے رے دا دا عزت زمون عزت دے منگ عرب و بیا پا تمام دنیا حکمرانی کو او کچرت کی دالا اللہ پیغمبر نو نبی نور خلقو تا پریدوئی خزان چکم دے دا تمام خامق کوئی در ایک کلام نا ماتا پتا و لگے دا حق کلام دے نل الحمدللہ زمون سر دشمن من لے کتاب وس پس پرے کہ نور فضل سبیان کم چس تاسو بچو نن تاسو لسو گٹل دا ماشمان چی ختمون وکرل نن دمر عظیم السرمایہ تاسو لکور دا درڑا دمر عظیم السرمایہ چی دشمنم دا غیر قائل لے نبی علیہ السلام خواتا چلے دا یمن یو جادوگر را لے دا آغی جادوگر نم خماد مشہور جادوگر دے را لے نبی علیہ السلام خوالا زکا عربو کی کلچ دا یمن نراغ عربو کی لخلقنا دا نبی علیہ السلام مطابق خبری واوری دی چی سوانے کی راسی اڑکوالے کی راسی صادق و امین مورتمنوے و دا 40 سال نا پا اخوا دا خبری بدلی دی دا یمن دا جادوگر وراغ چی دمرا زبردست انسان دے و دماغی توازن خراب دی نو زمان سر او سحر دے پاغیبانی زر مضغوب بیماران ٹکوم و ارزم دم پی ورچو نبی علیہ السلام بس وراغ دے یمن جادوگر خماد رسول اللہ مبارک توئی ستا مطابق میں خبر واولے دے تیو دیر خش شخصیت وی غصہ دماغو کی اغا ستغیر راغلے دے زمان سر او سحر دے پاغیل دموما تب ٹکشی نبی علیہ السلام وی لخو زمان واورا جزلی ونے یمو کلیما تپر رو دم پوکی او کپلی ونے پوکی زمان خلق واورا نبی علیہ السلام دا قرآن آیتون شروع کرل او کلج شروع کرل آغا دا یمن جادوگر وی دادا اللہ حق کتاب دے او تر اللہ تعالی حق نبی پر دین کے بجا سنگ داخلے گم یا رسول اللہ لاس دے خواکا نبی علیہ السلام لاس ور اخواکا ورطے کلمہ را تو ہے چی پتا ایمان روڑا مسلمان شم نبی علیہ السلام ورطے وی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدو رسولو راغلے دا نبی علیہ السلام دم لو دا قرآن پا دم باندی دا سی دم شو چی تراخیر پوری بیارو کفر پریخود دا سی کتاب عظیم کتاب اللہ منگا رکڑا والحمدللہ زمون بچی اللہ پلے والے منور رئی الحمدللہ در ایک کتاب دا خود پار اللہ علماء رکڑی اللہ قرآن رکڑی چی آغا کتاب مسلمان پریدوا کافر زمون سرمنی چی حق کتاب دے کتابنا ڈکتی ذخیرے ڈکری چی دشمن باقیدہ دے قائل شوری چی دا اللہ حق کتاب دے خوچا منلے دے وچا بیا نلے منلے طفیل ابن عمر
دا دوست قبیلی او کستے طفیل ابن عمر دوسی یو پیرا راغ مکی تا خلق ہوتے مکی تا خورالے خدا سے وہ نوجوان دے داستاون تا میلمانہ سے کیا ورزی او خپل دعوت ورطا چلائی اسی نه چې داغه په خبرو کې چرتران شي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته خو رسول الله مبارک حرم کې جمعات کې نفل کې قرآن وای طفیل ابن عمر وای سوالی وا ما وی چې خلق هو یې راولي زه خو خد عقل او دوش انسان یم جواب ورم چې دا وای سم دار انسان فطرت ته چې کوم ځای ملکه کنه دی او چې دی کې بس چلی چې ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خلی مبارک نه مل قرآن الفاظ اوریدل یو طرف ته قرآن الفاظ او بل طرف ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پاک اخلاق دی واقعا زړه کې بیلار استی طفیل ابن عمر وای چې می واوریدل دې زړه کې میراث لارې دی قرآن وستی او ما وی چې دا خو انسان کلام نه رسول الله مبارک لاړ کور د زور پسې ورالم دروازه مورته کوله نبی علیہ السلام راول ما یا رسول الله خلق را تراس خبرې کړې وي ما خو نه اورید خو چې مې واورید نسل ور سره راغی لګ راته نور واوروا نبی علیہ الصلوۃ والسلام شروع وکړه طفیل ابن عمر دوست وی یا رسول الله دې دین ته داخلي کوم څنګه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وایي طفیل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله خلق منکو قرآن ځان ته چې کوم دین راخ کو دا سه عظیم کلام الله را کړی نو دا الله تعالی لوی احسان دی چې دغه کلام استادان هم لرا کړی علما او بیا د الله عظیم احسان داري چې دغه کتاب دا قرآن الله زمونږ کورونو ته رسولې دی زمونږ جماعتونو ته رسولې دی الحمدلله زمونږ استاد بچی د قرآن په عظیم نور سره منور کیږي نو دا الله لوی نعمت دی او دا الله په نعمت باندې شکر پکار دی زمونږ شکریا بدای درې علماء وو خیال ساتو ذکر دیو په واسطه سره دا قرآن مونږ ته رسیدلې درې مدرسې دته خپل بچیو مراولو چې الله زمون په زندګۍ باندې اگر قرآن زمون په ژوند باندې زمون علاقه ترا وستا او الله اولاد را کلوې نعمت ان شاء الله دې قرآن ته وکینو دانن چې کوم بچو ختمونه وکړل تاسو تاسو اندازه شته چې دې بچو مور بلا لصدر ول کوتا تاسو وای خیرنی سورته خبره ختمه شو خبره ختمه نه تاسو روایت اوریدلې چې کله دی استاد دی بچی ته بسم الله الرحمن الرحیم په هغه ورځ مور پلار تاسو بخلی په یو بسم الله سره نه چې په هغه ورځ تاسو بخلی وز د الف لام میم نواله والناس پوری دې ماشوم بچی قرآن ختم ک او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای په یو حرف باندې لس نیکی دي درې ماشومان عمل نامه خو باندې دا غو نابالغ لري دا چې کله بلوغت ته ورسېدل عمل نامې به یې کولاوي د دې خو نه ګناه لیکلی کېږي او نه ثواب لیکلی کېږي نه ته چې په بسم الله بخلی وي د الف لام میم نه والناس پورې څومره حروف چې وي دې باندې ستا درجات پورته کړل او ستا عمل نامه یې د نیکو نه ډکه کړل دې نه لوی سرمایه چېرته کېدی شي تاسو اوس وایئ چې نیکۍ ستوئ مونږ لیدلي نه دي دا د هر ځای خپل کرنسي پاکستان خپله کرنسي ده افغانستان خپله ده د چا ریال دی د چا درهم دی د چا ډالر دی دا د آخرت کرنسي ته مونږ نیکي وایو دا د هغه ځای کرنسي ده بالپاسې دیګر به مونږ داسې وو چې په یو حرف باندې تا ته لس روپۍ میلاویږي نن چې دی بچو تاله کومه سرمایه کور ته درړه وی ګټله پرې والې بېګا ده چې سملې پرې ګریوان کې د خپله سوچ وکړه چې دې ماشوم بچي نن مال څه وګټل الحمدلله ډېر څه یې درله وګټل لویه کیمیا یې کور ته درړه هغه عظیم کتاب دې په وی قیامت په ورځ باندې تا قرآن نه دی ویلی او ستا عملنامه تاله درکړې شوه د دې ماشوم بچی دا تمام حروف درغلي ستاسو په عملنامه کې لګېدلي دي ربه ما خو قرآن نه ویلی زما د عملنامه د سره ډکه شوې ده دا خو چا ختمونه کړي تا په ځان سخته برداشت کړې وه تا پټی خپله سنبال کړو تا ساوری خپله سنبال کړو تا میلمه خپله رخصت کړو تا سودا خپله راوړې وه تا بچی قرآن ته کېنولی و هغه ماشوم بچی نابالغ و خپله عملنامه یې بنده وه هغه د الف لام میم نه والناس پورې قرآن ویلی ده ستا عملنامه یې په نیکو باندې ډکه کړې ده نو دا بچی زمونږ او ستاسو لپاره لویه سرمایه ده الله دې دا علما هم همیشه لپاره دلته قایم او دایم ساتي دا درس او تدریس
دا دا قرآن دا اعتماگانی دے اللہ ہمیشہ دا پارا دلتا قائم و دائم ساتھی اللہ دے دے قرآن دا پارا زمون بچیوں قبول کی زمون عمر دیوں اللہ قبول کی زمون سوچ و فکر دیوں اللہ دے پارا قبول کی زمون مال دیوں اللہ دے پارا قبول کی او اللہ دے پر یسو خبر منگا و تاثر عمل کو توفیق راکی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین محترمو اوریدونکو زمون دا چینل سبسکرائب کئی او دا گھنٹی دا نشانو سره هم دباو کئی چی زمون دا نوی بیانونو اطلاعات اشتا در کئی